سلام وخت مو بخیر. له مالان میډیا څخه ورزشي خبرونو ته ښه راغلاست. زه نصرت الله خوشحال یم. همایون رضایی او سید روح الله موسوي د تایلند موتای نړیوالو سیالیو په لومړیو لوبو کې خپلو برازیلي او قزاقي سیالانو ته ماته ورکړې. د دغه سیالیو په لړ کې د افغانستان دریم استازی احمد شجاع جمال بیا له خپل تایلندي سیال ماته منلې ده. د 2022 کال موتای نړیوالې سیالۍ د څه باندې 10 هیوادونو استازو ترمنځ د تایلند پلازمینه بانکاک کې روانې دي چې د افغانستان په استازیتوب پکې 3 لوبغاړو او علي ظفر عاطفي په نوم یو نړیوال افغان لوبڅار ګډون کړی دی. د خوست ولایت د بدني روزنې او ورزش امریت اړوند د ټیپ بال کرکټ په چوکاټ کې د دغه ولایت په نادرشاه کوټ ولسوالۍ کې د 14 لوبډلو ترمنځ د ټیپ بال کرکټ سیالۍ پیل شوې. د دغه سیالیو په لومړۍ لوبه کې نصرت کلب لوبډلې خپل سیال اکبر لوبډلې ته په 4 وکټو ماتې ورکړه او لومړۍ بریا یې خپله کړه. باید یادونه وشي چې دغه سیالیو 13 ورځ پیل شوې او نږدې یوه میاشت به دوام وکړي. د پکتیکا ولایت اورګون ولسوالۍ په پیرکوټي سیمه کې د یادې ولسوالۍ د 40 لوبډلو ترمنځ د کوچني اختر په نوم د فوټبال سیالۍ د ذوالفقار لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. دغه سیالۍ چې 15 ورځې یې دوام وکړ، پای لوبې ته یې ذوالفقار او کامل لوبډلو لار موندلې وه چې په پایله کې ذوالفقار لوبډلې خپل سیال لوبډلې ته په 1 ګول ماتې ورکولو اتلولي خپله کړه. په پای کې غوره لوبډلو او لوبغاړو ته چمتو شوې ډالۍ ورکړل شوې. د هیواد د ویلچر باسکټبال ملي لوبډلې د پار اولمپیک آسیا جام مقدماتي سیالیو په لړ کې کویټ هیواد ته د 1 ګولونو په توپیر ماتې ورکړه. دا د پار اولمپیک آسیا جام په مقدماتي سیالیو کې چې دا مهال د تایلند هیواد په کوربتوب روان دي د افغان ویلچر لوبډلې لومړی سیالي وه چې په پایله کې یې د عربي هیوادونو دغه پیاوړې لوبډله په دومره لوړ توپیر له مخې پورته کړه. د افغانستان لپاره ارسلان افضلي تر ټولو ډیر ګولونه ووهل او دغه غوره ګول وهونکي په توګه وپېژندل شو. د افغانستان ملي لوبډله به خپله دویمه سیالي سبا د می میاشتې په 9 د هانګ کانګ هیواد په وړاندې ترسره کړي. د هلمند ولایت د ګرمسیر ولسوالۍ په سفار حوزه کې د 9 لوبډلو ترمنځ د فوټبال سیالۍ پیل شوې. د دغه سیالۍ لومړۍ لوبه د افغان او سیلاب لوبډلو ترمنځ ترسره شوې چې په پایلوبه کې مساوي پای ته ورسېده. باید یادونه وشي چې دغه سیالۍ د تګ راتګ لیګ په شکل ترسره کیږي. د کرکټ ملي لوبډلې پیاوړی لوبغاړی محمد نبی د تلاسیمیا ناروغۍ د نړیوالې ورځې په مناسبت د عامه روغتیا وزارت په یوې غونډه کې وویل چې له ژمنې سره سم غواړي د عامه روغتیا وزارت په همکارۍ په هیواد کې د سرطان ناروغۍ د درملنې په موخه یو روغتون جوړ کړي او په وینا یې په دې روغتون کې د تلاسیمیا ناروغۍ د درملنې لپاره یوه څانګه هم په پام کې نیول شوې ده. دغه راز په غونډه کې د عامه روغتیا وزارت د معالجوي طب رئیس د یاد ناروغۍ د نړیوالې ورځې په مناسبت ویل دغه وزارت په پام کې لري چې د دې ناروغۍ د له منځه وړلو په موخه په مرکز او ولایتونو کې د تشخیص او درملنې مرکزونه جوړ کړي. د پاروان ولایت د فوټسال لیګ د 8 ټیمونو ترمنځ پرون د دغه ولایت په ورزشي جمنازیوم کې پیل شو. په دې تورنمنټ کې د شاهین جبل سراج، عقابان، امید میهن، صادقي، ستارگان، ساحل لغمانی او آرمان میهن لوبډلو ګډون کړی وو او ټاکل شوی چې 15 ورځې به دوام وکړي. د دغه سیالیو د پرانیستلو په مراسمو کې د پروان د ورزش رئیس عبدالظاهر خالقیار او د فوټبال فدراسیون مسؤلینو ګډون کړی وو. لومړی لوبه د آرمان میهن او صادقي لوبډلو ترمنځ ترسره شوه چې په پایلوبه کې د آرمان میهن لوبډلې خپل سیال لوبډلې ته د 8-5 په توپیر ماته ورکړه او اتلولي یې خپله کړه. د دغه تورنمنټ د پیلولو موخه د پروان ولایت د فوټسال منتخب لوبډلې جوړول وو. د فرانسې د لیګ په سیالیو کې پاریس سین جرمن د تړاو په وړاندې بریا خپله کړه. د راپور له مخې د فرانسې د لیګ د 14مې اونۍ په چوکاټ کې د پاریس سینټ جرمن لوبډلې له تړاو سره مخامخ شوه او 3-1 وګټله. په دې لوبه کې امباپیا، ویتینیا او فابین روس د پاریس لپاره ګولونه وکړل.
البته دا لوبه د لیونل میسی په نشتون کې ترسره شوه. د ارجنټاین ستوري عربستان هیواد ته د غیر رسمي سفر له امله د 2 اونۍ لپاره د سنت جرمین ټیم څخه وځنډول شو. د پاریس سنت جرمین لوبډله چې خپله تیره لوبه یې بایللې وه، دا لوبه یې وګټه او اتلولي یې یو ګام نوره هم نږدې شوه.